د پښتون ون ټلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو او مینوالو السلام علیکم، وخت مو پخیر. یوې نوې ویډیو ته درته ښه راغلاست وایم. پولارډ د افغانستان خلاف د شل ورځو سیریز لوبډل مشر شو. افغانستان او ویسټ انډیز په هندوستان کې شل ورځې وروسته د لوبو لوبلړۍ پیلوي. د دې لوبو کوربتوب افغانستان کوي. د نومبر په 5مه نیټه لومړۍ شل ورځې لوبه کوي. د نومبر په 2 تاریخ 2مه شل ورځې لوبه. د نومبر په 9مه نیټه 3مه شل ورځې لوبه ترسره کوي. د دې لوبې لپاره وخت ماښام 5:30 بجې ټاکل شوی دی. پولارډ چې د 2014 کال څخه را په دې خوا ویسټ انډیزۍ لوبډله کې ډېر کم لیدل کېږي، اوس یې د افغانستان پر وړاندې د شل ورځې لوبو لوبډل مشر ټاکلی. له دې وړاندې الراونډر کارلوس برېټویټ د ویسټ انډیزۍ لوبډلې لوبډل مشر و، خو اوس هغه بیخي په نوملړ کې هم نه دی اخیستل شوی. له پولارډ سره 2 نوي لوبغاړي هایډن والش جونیور او رینډي بروکس هم اخیستل شوی دی او نوملړ کې شامل دي. والز سږکال د ویسټ انډیز لپاره د لوبو پیل وکړ او اوس یې د ویسټ انډیز په ملي لوبډله کې شامل کړل شو. هایډن والش په CPL لیګ کې 22 ویکټې واخیستې او اکانومي 8.8 شوه، نو له همدې کبله د افغانستان خلاف لوبه کې اخیستل شوی ده. دی له بارباډوس لوبډلې سره و او سږکال کې اتلولۍ هم لوبډل وړې ده. برینډن کینګ چې په CPL لیګ کې سږکال د امازون لوبډلې اوپنر توپ وهونکی و هم په نوملړ کې شامل شوی دی. هغه په CPL کې 12 پاڼیو کې 496 منډې وکړې. د ویسټ انډیز د شل ورځو لوبو نوملړ 15 کسیزه نوملړ کې لوبډل مشر کیرن پولارډ، نیکولوس پورن، ایون لیوس، برینډن کینګ، شیمرون هیمپټیر، شرفین ترفورد، جیسن هولډر، لینډل سیمونز، فیبین ایلن، هایډن والش، کیری پیری، شیلډن کارټرل، ډینش رامډن، کیسریک ویلیمز، والزاري جوزیف. د یو ورځنیو لوبو نوملړ هم همدې ته ورته لږ څه تغییرات پکې راغلي دي. افغان لوبډله د نومبر په 13مه نیټه له ویسټ انډیز سره د 3 یو ورځنۍ لوبې سیریز پیلوي او د نومبر میاشتې تر 13مه نیټې پورې 3 واړه لوبې پای ته رسیږي. د نومبر په 20مه نیټه یوازینۍ ټیسټ لوبه پیلوي او د ډسمبر تر لومړنۍ نیټې پورې دوام کوي. افغان لوبډله په کابو یو میاشت په هند کې وه او خپله لوبلړۍ به له ویسټ انډیز سره بشپړوي. تر اوسه افغان کرکټ بورډ د ویسټ انډیز لپاره نوملړ نه دی اعلان کړی او له شپږیزې لیګ څخه به وروسته ورته نوملړ اعلانوي. شپږیزه کرکټ لیګ د جمعې په ورځ د اکتوبر په 13مه نیټه پای ته رسیږي.